الرحمن الرحیم ویلکم ٹو ہوم آف بایولوجی دا کلاس فورتھ سائنس تھے دا سرکاری اسکولنو او بدی کی په پیج نمبر 64 باندې یو ټاپک تھے د دې نه مخکې موږ د فورس په باره کې خبره کړې وه چې فورس چې دی هغه د یو سیز شکل او د هغې سایز چې دی د هغې د بدلولو کوشش چې دی هغه کوي نو د دې لپاره یو اگزامپل لی هغه اگزامپل څنګه دی په دې پکچر کې تاسو وینئ یو ماشوم دی د ده سره چې دی یو کیلو نه ده مطلب یو ټرک دی هغه وړکې شان دې ګاډی دی نو اوس په دې کې دا دي چې دا ماشوم دا چل کوي چې دا ټرک چې دی دا چلی خو دې لپاره څه ورکړل دي چې پوش اټای کار دې مطلب دا دی چې تاسو یو ګاډی روالئ چې هغه د لوبو ګاډی هغه پوش کوي دله دیکه شانتي ورکوي هاو فار ډز اټ ګو نو دا ستاسو په خیال دا به څونه لرې لاړ شي چې یو ګاډی دی یا بل سیز دی هغې له تاسو دې چې دیکه ورکوي نو دا به څونه چې دی مخکې به لاړ شي ناو پوش اٹ اگین اینڈ دین ہولڈ اٹ وائل اٹ از موونگ واٹ ہیپنس نو بیا دا چل اوکے چې دا گاڑی چې دی دیر کله تاسو دی کور کئ نو دا چې کله موومنٹ کئ نو هغه دوران کې بده باندې لاس کیری او دا گاڑی سٹاپ کئ نو یو سی چلو شو نو اول بسر تاسو سی کې کله چې تاسو دی کور کړه تاسو چې دی دا گاڑی پوش کو نو دی مخ کې لاړ خو چې کله کله تاسو دل دی کور کړه او دا گاڑی په مخ کې لاړو نو دا گاڑی چې دی تاسو په خپل لاس باندې راونی وو نو چې دا چې کله راونی وو تاسو وای چې دا سی چلو شو او دا څنګه چلو شو نو پوش د ټای کار اگین دوباره بیا دا دی چې دیره تاسو بیا دوباره دی کور کوي پوش اٹ ټوورډ د لیفټ وایل اٹ موونګ او دا گاڑی چې کله مخ کې لاړ شي نو د دې د مخه تاسو په دې رواني دو کې چې کله دی رواني نو دغه وخت کې د مخه چې دا د ګس طرف ته دی له فورس ورکي چې د ګس طرف ته دی چې دی مخ شي ډز اټ چینج ډایرکشن مینه ستاسو په خیال دی خپل ډایرکشن چینج کو او کنه نو سی چلو شو ا فورس کین چینج د سپیډ اف ا موونګ ابجیکټ اور چینج د ډایرکشن ان وچ ا باډی از موونګ نو کم طاقت چې دی کم فورس چې دی نو دا فورس سی چل کوي چینج د سپیډ اف ا موونګ ابجیکټ نو په فورس داسې یو سیز دی چې کله یو سیز ور رواني نو دا هغې چې کم سپیډ دی هغه بدلی اور چینج د ډایرکشن ان وچ ا باډی از موونګ او چې کله یو سیز ور رواني هغه حرکت کې نو دغه حرکت کولو په دوران کې د دې د ډایرکشن چې دی بدلی په اصل کې خبره دا ده چې کله یو سیز په حرکت کې یا یو سیز په خپل ځای باندې ولاړ خو چې کله یو سیز په حرکت کې نو په دغې وخت کې د دې حرکت کوونکي سیز ډایرکشن چې دی هغه د هغې سیمت چې دی هغه د فورس د وجې نه چې دی بدلیږي او چې کله یو سیز په حرکت کې د مخکې ور رواني نو د فورس د وجې دی تاسو سټاپ کولی شئ د دې نه مخکې مونږ ویلو فورس چې دی هغه د یو سیز سایز او د هغې شیپ چې دی بدلی خو په دې کې مونږ دا وی یو فورس چې دی نو هغه چې کله یو سیز ور رواني د هغې کم سپیډ چې دی هغه سلو کوي یا چې دی تیزی او یا چې کله یو سیز ور رواني نو د هغې چې کم طرف ته مخه ده نو هغه مخه چې ده نو هغه وله تاسو چینج کولی شئ نو دا خصوصیت د چا دی دا د فورس دی دا د کلاس فور سائنس وو په 64 نمبر پیج باندې نو ماشومانو دا چې دی یو ځل ریډ کوي که نه پوهېږي نو ډیر شارټ ویډیو ده ډیر مختصر ویډیو ده زه امید کوم په دې بچې دی تاسو پوه شوي خپلو ملګرو سره ضرور شیر کړئ تھینک یو ډیر مننه